خدن دا ور ولې څنګه جی دا ها او څه کې لګا څه کې ما ماسک لره کوم ماسک لره کوم څه کې دلته نمبر راوړل ور د دن نو بورډ دی دا کمپیوټر سره جوړ د تمتیان ور کې تاسو ګوره کدي چې کتاب ور سره پروت دی کوم څه دی د مخ ته د پیپر دی دا ور سره نقلو نه وي تاسو ټیچر یې د دې په دوا نیږي تاسو د دې کې ټیچر یې د سبا د خبرې وروسته کوي دا ورو فلو جی دا ور سره تاسو یې اور ما ته دوا دا سره د تمتیان ور کې تاسو نو مې وچا ساکبو دا اسکابونر سر جوی تا او تبا کم سکر کتا اس کلاسون آوستا ها؟ پلیزی یار زد اتارڈیو کا اتارڈیو کا دا زما تار دا نه کنده بوډا تار ټیک شو پلیز بوډ اوس ته نه بولن دا دا بوډا تار نه پکا ها سر ټیک شو ځه ما نوډه دا نه کیړو نظر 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 بس ملا کوم سر ملا بالکل ملا ما ته دې ضرورت نشته چې ځه تار ټیک ستا سیم رات دې سر سره پړان کې ستا دې دې کنټرولر سیم ملا زه دې زه مو بل حال تور زمدا دې